ګرانو مینوالو، زما سره یو بل خوږ ملګری ناسې راځي چې تپوسونه ته وکړو. په مخ باندې خو ډېر پلاکې پلوکې دي، دې تپوسوم ته چې دې سره راز دی. السلام علیکم ملګری، څنګه الحوال؟ نوم دې سره او په وطن کې د کوم ځای؟ وعلیکم السلام ورورې، زما نوم عمر دی او زه د پښتونخوا د صوابۍ سیمې اوسېدونکی یم. د کلي نوم مې مرغوس دی. ډېر ښه، ډېر ښه. ښه، دلته څه کار روزګار کوي او ژوند څنګه تېرې؟ یار بس دلته کې خو په بلډنګ میټیریل یو کمپنی دی کې په چیر مینیجر په تور باندې کار کوم او ورځې شپې دې سبا کوي. بس دلته کې راغلی وو همدغه د خپل قوم او دغه په د قوم او دغه په بهتری کې ګرځو چې الله پاک به د قوم څنګه یودا کوي. لکه د مزدورۍ نه علاوه هم چې کوم دی خپل اکټیویټیز او دغه په کار وي چې لکه د دې پښتون قوم او زمونږ د وطن په هغه کې فلاحي او د خلکو کې یووالی راشي. عمر وروره، دا راته ووایا چې تاسو خو دلته ماشاءالله ډېر ښه پوزیشن باندې، ښه پوسټ باندې. زمونږ کم مینوال چې په وطن کې دي او دې وطن ته د یارې غیر ته راتلل غواړي، د نوکرۍ په تلاش کې، د مزدورۍ په تلاش کې، د روزګار په تلاش کې، هغوی ته ستاسو څه پیغام دی؟ تاسو چې راغلي څنګه وخت هم څنګه خپل سټرګل څنګه هم کړی و، او کم کسان چې اوس راځي نو هغوی ته هم څه پیغام دی؟ یار عجیب، زه خو خپل ځانی بازار ځان ډېر خوش قسمت وګڼم چې لکه ما خو د یونیورسٹی تعلیم وکړو، نو هغې نه پس مې کراچۍ کې جاب کو، هغې نه پس بیا دلته کې راغلم. نو خاص مشکلات ته مخته نه دي، الحمد لله نه دي راغلي. کار مې هم ښه دی، کور والا سره هم دلته کې دي. او خدا دا چې لکه داسې زما غوندې خلک ډېر کم دي، او خاص کر پښتنو کې تقریبا 98% خلک چې کوم دي مختلفو مشکلاتو نه چې کوم تیریږي، او دلته کې ګران ژوند تیری، او دلته ګران ژوند تیری، هلته ته خلک په تمه باندې، دلته هغې باندې مزدوري سخته وي، او دغې خو دا زکه ما لکه راتلونکو کسان ته دا خیال چې هلته تعلیم وکړي، هلته کې خپل تعلیم برابر کړي، هم هلته کې ځان له کار روزګار وګوري، ځکه چې د دې د راتلو هغه خوبونه هغې ویني. نو چې دلته کې راشي او بیا هغې سختو ته وګوري، نو بیا ځان له سطح کوي. نو دېنه ښه دا ده لومبی پښتون او پښتون بالا ترقی چول تعلیم مکمل کی، تعلیم به دلته هم پکاري کې چر بیا تعلیم نه پات دلته ته کوی چې تخنو کری بورته ملاو شي، او یا چې کوم په خپل وطن کې به تخنو کری. خو ما نو راتلم ته دا چې راځي دلته کې او چې تاسو دلته آرام شي، نو په خپل مهنت ته کوي، او دا هغه کار دی نه کوي چې په کم باندې کوم دی وطن نوم ته صدقه رسي، زیان رسي، او یا چې کوم دی دا کوي. او عمر بھائی، د وطن کې چې زمونږ خلک کم تعلیم کوي، نو نارملی خلک تک وګوري نو سکول کالج دی، ایف ایل، ایف ای سی دا، بی ای بی سی دا، ډېر کله کم خلک دا وي چې هغه پروفیشنل ایجوکیشن ته، ډاکټرۍ ته یا انجینئرنګ ته وځي. نور داسې لکه نارمل تعلیم کوي، ایف ای سی، بی ای سی کوي. نو ستاسو څه رایه ده؟ داسې خصوصي کورسونه په کار دي، داسې خصت دغه په کار دي چې په دې وطن کې هغوی ته کم از کم د جاب په تلاش کې یا د نوکرۍ په ملاوېدو کې ورته څه مشکلات نه راځي؟ دې باره کې تاسو یو څه خبره ته وکړو. یار جی، تعلیم خو په هر رنگ هر اړخ کې، تعلیم هر اړخ چې کم دی هغه ښه دی. خو څنګه چې تاسو نه کړو، ستاسو دا خبره سل په سل باندې صحیح ده که هغوی داسې خپل تعلیم چېر څنګه خو سره داسې کورسونو کې چې پروفیشنل کورسونه وي چې کم دې وطن کې پکارېږي، لکه سفنی کورسونه وي، لکه په کنسٹرکشن کمپنیانو کې سیفٹی کورسونه شو، سرویئر شو، یا چې کم دی نور لکه هغوی چې کم دی انجینئرنګ کې په مختلفو شعبو کې. مطلب چې کم نن دور دی، لکه نن سبا ساده تعلیم اوم کسوکو کې خو سره چې کورسونه وکړي، که څوک تعلیم انجینئرنګ کولی شي خو ښه خبره، ډېره ښه خبره. خو دا کورسونه ضروري دي، او چې دغه کورسونه ملک کې دلته راشي په دې وته ډېره زیاته آسانه، او لکه تک به ورته آسانه یا پیسې ګټل خو جدا خبره، خو ژوند به آسانه او عزت به په مشره کې. ښه، ډېره مننه عمر بھائی. دا راته ووایه په زړه دې سره ارمان شته دی وطنوالو ته یا کلیوالو ته، چا ته څه پیغام رسول غواړي؟ روریا پس پزړه به د پښتون پزړه به سار مانی، لکه د نن پښتون پزړه باندې دغه ارمان نشته زموږ په خاوره باندې امن راشي، او چې کله امن راشي نو بس دغه ټول ارمانونه پوره شي، نور ارمانونه به خپل ته خپل راکېږي. او وطنوالو ته مې دغه پیغام دی چې تاسو چې کوم دی یو شی تعلیم حاصل کړئ، او د خپل کام او خپل لغه مټې جوړ شئ، او کام پرستی ځان کې راولئ، د نورو کامونو په شان هر چا پسې منډې مو وهئ. بس خپل د خپل پښتون پیژنئ، او د پښتون کام لپاره خپل ټولې هلې ځلې پیل کړئ، نو اگر اندر نه چې په دې پښتون وطن کې به امن هم راشي، او ټول پښتانه به خوشحاله وي، او هر طرف ته به چې کوم د خنداګانو دور راشي. ډېره مننه، کور دې آباد، خوشحاله اوسئ.
بچی د انسان د تقدیرونو کتابونه خالد حسن صاحب دا کلام نامخ کی دا محمد سعید سعید مردان سو شعرنا شلوچ د انسان د تقدیرونو کتابونه سیزل غوانی د داس ایمانونو کتابونه تیارو سر کشت کبی تیارو تلان دیوزی دیزک نازل شوی پغارونو کتابونا کتابنا خائصہ تر نو رکی گی محبت تر نشکی گی گندل غواڑی دزل پوپتار لو کتابنا مزغو کی پپنڈن کتابنا دا منرانا حسی دا املک طول کلارا سعید نسد الغواری دا مخن کتابنا گل خو پزلفو دٹم بلو خلق چرت دے گل خو پزلفو دٹم بلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے گلی خوب زلفو دٹمبلو خلق چرت دے گلی خوب زلفو دٹمبلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے را پشی خو من باغ ما جان من تپرین کی را پشی خو من باغ ما جان من تپرین کی دل تدت بوزلو نو دسات لو خلق چرت دے دل تدت بوزلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے تابا دے دا حسن دا شندلو خلق چرت دے
عزت عظیم جرم بخلو خلق چرند دے عزت عظیم جرم بخلو خلق چرند دے دعوانی دا حسن شیطنو خلق چرند دے دعوانی دا حسن شیطنو خلق چرند دے منگت جوندن آپن ملگیری دا منصور شدو منگت جوندن آپن ملگیری دا منصور شدو جوندت دار سرطا دختلو خلق چرد دے جوندت دار سرطا دختلو خلق چرد دے دعوانی دا حسن نشیطنو خلق چرد دے دعوانی دا حسن نشیطنو خلق چرد دے ایک رسول